فسائل القرآن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مناسبة مكة سلسلة فرم النبي मैं मदानी मदरसान यो मजमून दा अमसाल दे याद है ना खबर यो मजमून दा अमसाल दे तब वो इधर तब मुबारक की जब कुरान मदानी सुबह यो पढ़े अमसाल देव निस्बत सरे बिया वापस दा मदाइल कुरान और दा तफसीर बाबुरन रसूल करते मदाइल जमा दा फजीलत से तवीली के ये बेहतर वाली दा फजीलत ने मानी यो खुदा यो सूरत अफजल दे पर निस्बत दब दते यो सवाल लगी इदा फदाइल दा कुरान से माना अल्लाह हुक्म कलाम दे नहीं समाना यो को बल अफजल यो अफजल जो बल नाक़िस शो मतलब खुदा कलाम दा निस्बत न बस के दा माना दा फजीलत क्या दा पे जंदे दा फजीलत दा न कि दा यो अफजल जो बल बस या नाक़िस दे फजीलत दा यो के सवाब ज्यादा पर निस्बत दब नूर मक़बल सवाब बराबर या फजीलत दा जो मुश्तमिल दे वसिफात द बारी ताला आयतुल कुर्सी या फजीलत दा जो मुश्तमिल दे दा खैरत पा मज़ामीन व सरी तवज्जो पैदा की दीता या फजीलत दा जो मुश्तमिल दे व मज़मून द रिसालत पा दे तो दा फजीलत बलिया कसरत ता सवाब दे कुल्लुन किताबुल्लाह कुल्लुन कलामुल्लाह खुदा से दा फजीलत पे एतबार दा दे सर के यो मज़मून तबलना लग फरक तरी दा फरक शो परपसेशा فهو جاء في فضل فاتحة الكتاب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن علاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على أبي بن كعب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبي وهو يصلي نفلت أبي الانتفاض كالانتفاض مصدر غصة ولم يجيبه شاوزه وصلى أبي المخفف ثم صفيت في وجه پیغمبر مبارك من غواري شاوه ثم صرف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام ومعك يا أبي وتجيبني إن دعوتك فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني كنت في الصلاة قال فارتجب بما أوحى الله إلي أن تستجيبوا لله وللرسول إن دعاكم لما يحييكم دين حياة سبب روحاني دے نو دې معلومه ده چې پیغمبر اواز د الله دی او موږ هم پرې دی ورته ولې یعنی چې موږ کې د غلطي شوی غیرت تصدیق کوي یعنی چې موږ کې نسخ راغلی یا بل څه عملي اهم دا د موږ نه هم شی بل نه کوي یعنی چې د پیغمبر په ذهن کې ردی نه هم یو شی وي ورپسې قال ولا ان شاء الله قال رحمه الله عنك سوره لم ينزل في التوراة ولا في الانجيل ولا في الزبور ولا في القرآن فباقي قرآن کې دین علاوه قال نعم يا رسول الله مثل بسکه تم ماسلت وجه ته مخبل وي پدې کې مو مثال نشته دی چې دا په ټول قرآن مشتمل دی دغه شو خبره دا د دې مثال پدې کې نشته چې دې کې د دعا کومه طریقه خوري د بل صورت کې نشته تاسو کوی شئ نو د دې معنا شو مو ماسلت دا شابه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تقرأ في الصلاة فقال فقرأهم القرآن فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصل دوی مور د بچو اصل دی دا اصل د قران دی اصل سره ټول قران اجمالی پدې کې پروت دی شاوه دی والذي نفسي بيده ما مثلت التوراة ولا شدي اما يا اما قصوي دا مقصود دی څنګه مقصود دی دروازه رسول الله په اسمان ذکر مقصود شاوه دی ولا في الانجيل ولا في الزبور ولا في القرآن من القرآن من دوري ناسبه من المثاني والقرآن من المثاني وتولوي تو کوئی دوا د نزول شوه دی یو مکه کې بیا دوباره مدینه کې لیکن د خپل معنا په چې مساری پدې چې مضمون بار بار راځي دغه چې کوم مضمون دی بار بار راځي دغه چې کوم الفاظ دي الله حمد ربوبیت رحمان رحیم ټول قران کې بار بار راځي صراط مستقیم شو منعم علیهم شو ټول بار بار راځي او یا مسالی دا چې بار بار لوستل کېږي په مانځ کې شابه والقرآن العظیم الذي الذي اوتیته ټول قرآن په کې اجمالی پروت دی دا غي په وجه په بخاری کې درته وي کته د اجمالی وی بیا وا دلته یو وایم د ټول قرآن مضامین سودي او قسم مضامین یو د قرآن لوبي مضمون وعظ دی نصیحت قرآن کې څومره نصیحت داو کې
جنت نه ځان بچ کې دوزخ نه بچ کې دا ټول نصایح تزکیه دویم د قرآن مضمون سره امر اوامر دي پکې اقیموا الصلاة وغیره بل پکې نواهی دي لا تقربوا الزنا لا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق وغیره شرک نه منع کوي ګناه نه منع کوي دریم پکې سری وعد د خوشاله خبرونه جنت ته یو دا خوشالي او بل څه شی شو پنځم وعید دی د دوزخ خبرونه شپږم قصص د موسی علیه السلام نو او اووم امثال ما پرون درته وویل دو قسمه شو دا مضامین په فاتحه کې پراته دي اجمالا نو بې وعظ نصیحت تذکیر دا فاتحه کې پروت دی دا د نصیحت کوي د دې خبرې چې د الله صفت وکړه د هغې نه پس د الله نه سوال وکړه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم دا نصیحت کتابه دا الله صفت الله رحمان رحیم رب العالمین وکړه هغې نه پس صراط مستقیم دی وکړه بهترین نصیحت دی دا الله صفت وکړه هغې نه پس صراط مستقیم وکړه او د منعم علیهم په صف کې داخلولو کوشش وکړه او دوالینو نه ځان وساته دا شو ورپسې دویم څه چې د قرآن مضمون اوامر امر دی پکې امر کوم ځای کې دی اجمالا ما درته وي ادا چې موږ وایو ایاک نعبد نو موږ مامور په عبادت یو خاص مال عبادت کې بل چاله مه کوئ نو امر او نهي دواړه پکې راځي خاص زما عبادت کې ته په دې مامور او د بل چا مه کوئ دا منهي دی ایاک نستعین خاص تانا الله مدد غواړو ولې د مامور د بل چا نه مدد نه غواړو مور ما فوق الاسباب کې شرک دی دې باندې ماده نه شوی او څلورم کم یو دی امر جو نهي شو وعد او څلورم وعد د خوشاله خبر خپل راځي پکې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم وانعم عليهم سوقتي هغه خلک چې هغه سره وعده د جنتونو شوی ده او بالوعيد غير المغضوب عليهم ولا الضالين دا وعيد شو ضالين سوقتي هغه ته وعيد ویل شوی د آخرت دوه عذابونه شو وعدم شو امر نهي شابه درې شو بل وعد وعيد شو لکه اذا شو او بل قصص انعمت عليهم شو ټول واقعات ته اشاره شو نبيين او صديقين او شهداء او صالحين دا قصص اشاره او امثال یو مثال ورکړه الله پاک یعنی اهدنا الصراط المستقيم کې وکړه نو مثال ورکړي چې ګوره په مثال کې منعم عليهم ورکړي الله اغلا غير المغضوب عليهم ولا الضالين مثال ورکړي مثال چې صراط مستقيم کې وکړه مثال ورکړي چې منعم عليهم ولا هغه پشان او چې ضالين او مغضوبين نه دي هغه پشان ما جوړه نو دا د سورۃ فاتحه مضامین اجمالا د ټول قرآن په فاتحه کې د ذکر وکړي دا قرآن عظیم الذي وفيه دا یو خبر اخلاص کذا بخاری کې وسوي بعض حضرات چې نه په قرآن حکیم کې درې قسمه مضامین دي یو ذکر د مبدئ چې د الله ذات دی ټول د الله ذات قدرتونه د الله صفات او دویم په قرآن حکیم کې آخرت دی ټول د جنت او د دوزخ دا ذکرونه دي او دریم پکې رسالت دی چې د پیغمبر رسالت ثابت شي نو د الله اتباع وکړي څه شو لکه یو مبدا الله ذات ټول هغه الله ذات دې کنه الله ذات عبادت وکړه الله یو وګڼه الله قادر وګڼه شرک وسره مکو ټول قرآن دی او بل خیرات ټول جنت او دوزخ او دا ذکر یو مبدا یو معاد یو مبدا بل معاد او بل څه شي لکه بل رسالت دا نور مضامین هم دا نه چې پکې نشته خو مقصود به ذات د دې شیونه او سورۃ فاتحه کې د مبدئ ذکر الحمدلله رب العالمین الله صفات الرحمن الرحیم مالک یوم الدین او معاد څه شی دی
مالك يوم الدين معاش او رسالة سشيشو اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط المستقيم بسرطة الخير الذين أنعمت عليهم أو بمنعم عليهم يقولون أنبخ أنبياء او الانبیاء کې زمون د څوک منعم علیه دي او موږ د قران کې پیغمبر مبارک نو دا اوستا به دا لیکلي امام درته وي علماء شیخ علامہ افغانی سے رحمۃ اللہ علیہ فرمائے بیا سورۃ فاتحہ مضمون بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ولے مقصود دا سورۃ فاتحہ نسشے مقصود سشے مقصود دا اللہ فضاد او پاگے اعتماد مقصود دا اللہ صفتوں کا یا مرتبہ اللہ تعالی عبادت ممبر جانا نکو تعالی مدد ممبر جانا نکو او اللہ مات صراط مستقیم کی تعالی در رسی تو مقصود سے چیزے لکوایا دا اللہ ذات دا ذکر دا اوصاف ذکر کوا اللہ سر جوڑ پیدا کوا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم مدخل مضمون ذکر اللہ الرحمن الرحیم مدخل مضمون اور بیاوی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مضمون دا پدی باقی کرو ولی بسم اللہ دا صدا پارا ہے اذا اللہ پڑھو منگولیو لگو او دبا کل کارون سامشی او دبا اصل مانا الصاف نو تا اللہ سر بسم اللہ مقصد الصاف لان اللہ سر پیوس کے لان اللہ رحمتنو سر پیوس کے او بیاوی دبا مضمون پدا نقطہ کے پرونتے ولی الصاف چی خلق کی یو ذات سر کئی مختارمی پدو بیڑوں پہ میں کر الصاف دان چی خلق پیوس کئی چې دشمن نه تخت یو کس ته بده شلو بدمعشانو سره شلو خانانو سره شلو نوابانو سره څوک نه کوي یو کس نو انصاف دا بې د وحدت دپاره ده نو ګوره د ټول قرآن مضمون فاتحه کې ځکه د ټول قرآن مقصد دا د الله ذات دی بس د الله وحدانیت د الله توحید ټول د الله ذات مقصد دغه دی که پیغمبران دې دغې ته راغلي او بیا دا اللہ دا ذات او دا صفات او تفصیل پا بسم اللہ کی پروت دے او دا بسم اللہ مقصد دا اللہ پا ذات پنگولی لگاول دی کہ اللہ پا ذات پنگولو امر دیبال نبی اکتا فیه فہو جزب نقصاری بشم او دا بی معنی انصاف دا اللہ سر انصاف او بیا انصاف یو دا سر پکاری شلو سرنا دا اغا انصاف اغا معنی اغا مقصد پا دے بی وحدت کے پا دے نقطہ کے غیب باہر کے تابع و تحقیق تعنیف تطور پر انتے واجوا اور قرآن عظیم ولد الذي وفیدہو دو وجہ ذکر کرے نوری وجہ بات علماء ذکر کرے خدا کافری دوسر پسے هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن انس بن مالك رضي الله عنه باب ما جاء في سورة البقرة وآية الكرسي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز المحمد في سورة البقرة وذي سمانا أقوى سورة لا أقوى خطأ نشيء سورة ذكر فيها يا تذكر فيها واقعة البقرة آية تذكر فيها ذكر الكرسي تمام او دا اسماء السور التوقيفي دي ولكن قياس او فعل الدخل نشتا بس او دا نمونه متعلق خودي ذكر رسول الله بارك فرمائے دا سورة الكهف نمک کے کانتی نمسو دا یتون الكهف کی سورت دی لانکو نمک کے کانتی او د سور مقصد سی د مقصد د مقصد صرف او صرف دی امتیاز کې دا مسما د بل نه راشي نو دا ولې چې د بقره دی کې په سورته بقره کې ډېر ډېر مضامین دي نو بقره ولې کې بس صرف د قبیل د پاتې ولې کې دا بقره د ال عمران تو کوئی سورته بقره وایي چې دا زید او د عمر ورته بس نو الله تعالی مضمون د سورته دا سورته له حصہ کې کله صورت کې ورکوټه باندې مضمون اگې په الله خبر او صورت څه دا وایي سور جلال محفوظ دی قلا د دیوال فقلا کې دلنا یو شی محفوظ یو دار یو بیت یو حصن دغه کې په دې صورت کې هر صورت کې دغه خپل مضامین دي او خپل مطالب او مفاهیم راځي څنګه قلا
دیوال یو خلا د بل نه جدا کوي دارنګه دا یو صورت د خپل مضامین د بل صورت د مضامینو نه جدا کوي او آیت نشان ته وایي هر یو دا یو نشان شو په دې کې دا یو خبر خلاص شو او بل خبر شروع کی ورپسې انشاء عن سهيل بن ابي صالح عن ابي عن ابي هريره اوس آیت الکرسی نشتا ډیرو پکې نشتا ورپسې انشاء عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تجعلوا بيوتكم مقابر یہ مقبروں پہ تو عبادتونه نه کوي نو دا سم جوړو چې کور کې عبادت نه کوي شابه وان البيت الذي تقرأ النفقه فيه لا يدخل فيه چې څوک بعض حضرات چې په مقبره کې د تلاوت نه دی قایل لکه دا موږ امام ابو حنیفه او ابو یوسف هم نه دی قایل دا دلیل کې پیش کوي چې ګوره په مقبره کې بقره نه لوستل کېږي تلاوت نه کېږي نو کور نم څه کور هم مقبره ما جوړاوه تلاوت پکې وکړه لیکن دا مطلب په عرف بنا دی عموما په مقبره کې څوک عبادت هم نه کوي او تلاوت هم نه کوي دا عبادت او تلاوت ځای مساجد دی نو کور کا دا مطلب نه ولې نه کېږي په مقبره کې خلک جنازه کوي که نه کوي جنازه عبادت کوي او چې څوک په ما سوال کوي چې تلاوت مه کوه نو هغې خو وي په پړوبي تکبیر نه پس فاتحه ووایه تاسو پوهېږئ په نور دې کې یوه خبرې راځي انشاءالله البيت تقرأ فيه فقرة فيه لا يدخل الشيطان شيطان ذلك كتب إلى خالد الجناح ولكي الجناح غير أسباب شيطان قدر لنا وصصات شوش أو يا الجناح هو سبب نفسه نفس اشتغل يا راجل طول ما لدلبا لكي جارة ناس تكويل عليه سرات نوية أو بعض حضرات يا شيطان بعض مخصوص شيطانات جاء صحيح گمراه كي صحيح اغواء كي اغت المراد ابن ذاتي والمسيح وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا حسين بن جعفر عن سعيد بن حكيم بن جبير عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل شيء سلام وان سلام القران سوره البقره قبل لدينا بالحيوان بدلجي تقبنا بدلجي كده وفري لدينا او سلام القران سوره البقره سورة بقرة د ټول قرآن احکامات دي مقصود خدا راځي کوم کې بلندی رفعت وي د بقرې مضامین کې بلندی رفعت دغه مقصود عبادت دی د قرآن هم دې لپاره چې الله سره جوړ پیدا کړ عبادت باندې او په دې کې یو آیت سید دعا آیت سید څه ته ویل کېږي خلک رجوع وته دې آیت کې د الله صفات ته او الله ته هر وخت رجوع کوو د الله صاحب ته رجوع کوو خدای دې راځي تاسو په یوه خبره امن راکې مؤمن ته امن ورکوونکې دی آیت الکرسی کرسی لفظ دې پکې شابه هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث حكيم بن جبير وقد كان فيه شعبة وزعقه وبه قال حدثنا يحيى بن المغيرة بن سلمة القصوبي المدني قال حدثنا ابن ابي فليك عبد الرحمن البريدي عن زهرة بن مصعب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حامد من مؤمن اليه المصير وآية الكرسي حين يصبح حفظ بهما حتى يمسي ومن قرأهما حين يمسي حفظ بهما حتى يصبح حفاظت د سنه د بعضې بیمارونو یا حفاظت د زوال د ایمان یا حفاظت د شیاطینو نه یا حفاظت د جناتو نه ګوره دا په مختصر معنی کې ویلي چې کله مفعول به حضرت کې تعمیم دی عامې والے شبه هذا حديث غريب وما ذكرنا بعض اهل العلم في عبد الرحمن بن ابي بكر بن ابي خليفه البريدي من قبل حمزه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عمر قال حدثنا سفيان عن ابي ليلى عن اخي عبد الرحمن بن ابي ليلى عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه انه كان له سوة فيها تمر فكانت تجيء الغور فتأخذ منه ابو ايوب انما يوصى چې صحابه ته په جره په دیوال کې جوړي خلک په سامان کې فيها پدې کې تمر کجوري وكانت تجيء الغول غول براتل فتأخذ منه غول څه ته ویل غول په شیطانانو پیریانو کې یو قسم ساحری د پیریانو او شیطانانو کې یو قسم دی هغه څه دي ساحر انسانانو ته ضرر رسوي کله د خلکو نه جامې پټوي ډېر خلک اوس هم دا شکایت کوي مشرکین یعنی جنازه ورته ووایو ډېر خلک دا شکایت کوي چې زموږ جامې په بکس کې سورې بکس بر کو چې راوځي سترګې سورې ډېر خلک دا شکایت کوي چې زموږ نه څادرونه پټي
ډېر خلک دا شکایت هم کوي چې زما کټ نه زما کورسۍ شلېدلی دی د څوک هم نه کورسۍ شلېدلی دی ډېر خلک دا وایي دروازه کوله ما خدای ژرنده کړې دا هغه غول دي یا هغه شیاطین یا جنات کوم د ساحرانو کاهنان هغوی شته نو دا غول راځي فتاخذ من مدینه اخذتی رجل خلاصوي وشکا ذلك نو شکایت وکړه ویو نبی صلی الله علیه وسلم اذهب لاړ شه فاذا لقيتها چې کله دا غول ووینې قال بسم الله کله کله دې متشکله په شکل باندې نو رأيتها راځي په شکل بیان په انسان په شکل وی کوي او یا رأيت اثرها مضاف مقدر دې اثر چې وینې نو فقل وای بسم الله اجيبي رسول الله دا خدای په نوم اے جنی اے شیطان تیرا کار کے دا پیغمبر دعوت قبول کا قال راوی وی ځان غایب فلسفه قلت فکار چې ما دا کوی با اخذت فکار ویږي با اخذها ځان غایب فلسفه نو چې تا به وی نو متشکل شو رات می ویلو بیا نه شوته فحلفت وقسم وقرا الله تعالی چې واپس پنه راځي فارسلها نبريح وارسلت فقالوا يا حكاية ثاني غاية فرس كذا فجاء هذا الإنسان فقال ما فعل أسيرك فقال حلفت ألا تعلو بالدروغ أو ذا عديد الدروغ قال فأخذها بيع الفاظ بيع وقت متشكل يا متشكل ولدي في قادر شويني وحلفت بيع قسم وقرقول مؤنث لفظ كذا بريد مؤنث راجي ألا تعود فارسل فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما فعل قال حلفت أنا فقال كذبت به معاوية بن عديدة الترمذي فأخذها به أغا الفاس جوي أغي سلام قولي ولي ما أنا بتارك نريد حتى أذهب بك إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني ذاكرة لك لك شيئا آية الكرسي اقرأها في بيتك فلا يقربك الشيطان ولا غيره راغب النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما فعل أسير قال فأخبر بما قال صدقت وهي كذوب نرخذ جنة غير زيادة وفقدان أو عرب سوي الكذوب قدر يسلم فذا خبر الدليل لا يغفر خبر الدليل لا يستدعى نقول فتح يعني الكرسوية هذا جنات أو ذيها شياطين نقول لما أنا وصار هذا نوايبك والبسيطة وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر بن عصير المقبري عن أبي وإذا ما تبصر به جنات كاري ذات سيارين دغه جنات اقسام نن سبا ډیر زیات شوي دي جنات ځکه انسانان ډیر دي جنات هم زیات شوي هر چا باندې تقریبا په هر لسم دولسم کور کې به دا جام دی ډیر خلک وایي داسې چې زمین کوی نه کړه راته او مې ځان راته تاسو د نخ کاری ما تخ کاری دا جنات په ساحران مشتا شياطين الساحران مشتا ديدان شوية الكرسي والبسيط عن عطاء مولى أبي أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه موضوع على المسخرة وسخر كل فاستطاع كل منهم يعني ما معه جاسس من القرآن فأتى على من أحدثهم سنا يوم قصبا دراهم فقال ما معك يا فلان قال معي كذا وكذا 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 أمي يا قال ما تقول البقرة قال نعم قال اذهب أنت أميره ولد مشتمل فبلا أحكامات فقال رجل من أشرافه والله ما منعني منع لك ما أن أتعلم فقال يا لكم إلا خشية ألا أقوم بها فلي وجه قيامة به ورصحابوني مسؤولة يا تخاف عمل في التلاوة نما يقدروا بالسورة القيامة تشكولي نزيدك الرياضة فقال صلى تعلم القرآن واقرأوا فإن مثل القرآن لمن أغشى فتعلموا فقرأوا وقام به كمثل جراب يوتوشدان شبك إلى مشكونا والمتوشدان قيمة لي أو بدأ فينا ورسيه نصلي مسلمان في القرآن جري نبدأ فينا رسيه بدأ أوري أو قبل سنو كان كل بدل شهادتين يكون له ولي في كل مكان ومثال أغشى تعلم في القرآن الذي ينتشر في يوكل كمثل جراب الفوكي تبني مدى تغلي شيء فمشكونا نتيجة توشدان وقيمة القرآن وقيمة وجالة فينا ورسيه القرآن كله لا شابته هذا حديث حسن وقد روي عن الحديث عن سيد المقبري عن أبي مولى أبي أحمد عن النبي صلى الله عليه وسلم وسلم نحوه وبه قال حدثنا بذلك قتيبة قال حدثنا ليس بن سعد عن سيد المقبري عن أبي مولى أبي أحمد عن النبي صلى الله عليه وسلم
जदा कुल शैतान बदे निस्बत पे सूरत आयतुल कुर्सी दी बदे निस्बत पे हिस्सा दे जो अहकामात मुश्तमिल दा तेरा बशु सूरह यासीन बदे मुश्तमिल है आखिरत मबाहिस दी बदे अफसर हां आखिरत मबाहिस दी सड़ी यरी सड़ी इबादत तवज्जो पैदा है दो कर तो से वसनहु बिमाना अवल में तुबी आना भी वले रदियल्लाहु अन्हु फिल मुआविदतैन बदे बेहतर है ताउद मुस्तखल मिसाल बताओ क्या बते बाब मा जा भी आखिर सूरत al-बकरा दी अभी बार हदसना अहमद बिन मरियम काफी बची तरह क़ियाम अल-लैल रोटी क़ियाम सवाब है या का पता वला शयातीन ना द जिन्नात ना द शर इंसान ना द सिहर ना और बसे जहां قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور المعتمر عن ابراهيم بن يزيد عن عبد الرحمن بن يزيد عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يدري من اخر سوره البقره في ليله كما دعوا هذا حديث حسن وصحيح وبه قال حدثنا مسدار قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن اشرف عبد الرحمن الجميع عن ابي قلابه عن ابي الاسود الجميع عن النعمان البشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله كتب كتابا قبل ان يخلق السماوات والارض بألف عام انزل منه آيتين ختم بهما سورة البقرة ولا يقرأان في دار ثلاث ليال فيحرقها الشيطان और शैतान नजदीकी न नजदीकी क्या बते له ما جاء في آل عمران محمد رسول الله يكلمكنا لكن ذا في الشوام وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا هشام بن اسماعيل ابو عبد الملك الوقار قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا ابراهيم بن سليمان عن الوليد بن عبد الرحمن انه حدثنا جبير بن نفير عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي القران وايه الذي يعلم القران مراد نفس القران الا بالله متشكل او اهل القران بمراشي اهل سوقي يعملون به ولا اصل خبر العمل ده والدنيا في بيعمل كده او ما في سوره البقره ولا عمران بلا مخكره روان النبي باقي الشكل القران خبري باقي شابه قال نواس وضربه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه وسلم ما نسيته النبات يا من الايمان تقديران سوره البقره بتا شکل لا شکل نه ما غیابتان لکه جوریه دي وريه د بشان غیابي تولد ته کوي تغیب دي پکې اسمان د نهي یا چې پکې شي راکته شي غریب دي وبينهما شرق يسقط ببريخا وبرقار دي پکې یا كانهما غمامه پوری استوي غم يقوم پټوالي ته تورې یا كانهما ذلت سورې وي یو مرتب شکل یو شي تو یا د دې وسطنه ذلت من انبير د صاحب مالغان د سوري بشان وي دا شکل صحیح یا خو پیغمبر مبارک تنویر کړی چې دا بار یو چار یا شک دراوی نه خیر کا تنویر ټیک دی او ثواب سب پیدا پرشتي بارا تو جاجرا جان صاحب دی خپل صاحب نه وجګړی کوي هغه د پاره صاحب څو عمل وانه نو د سوال کې خدای سره سو جګړه کوي جاجرا سمانا نو صورت پیدا کیدا ہے مبالغه سره تعالی تقاضا کې ما والبسيشة وفي الباب عن بريدة وابي أمامة رضي الله عنه هذا حديث حسن غريب وعن هذا الحديث دار إلى أنه يجي وتواب قراءته كذا قصر بعض أهل العلم هذا الحديث وما يشبه هذا من الحديث أنه يجي وتواب قراءته وفي حديث نواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على ما قصه إن قال النبي صلى الله عليه وسلم هم الذين يعملون به في الدنيا فعلم هذا دلالة أنه يجي وتواب العمل وبه قال اخبرني محمد بن اسماعيل قال حدثنا الحميدي قال قال سفيان بن عيينة في تفسير حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ما خلق الله من سماء ولا ارض اعظم من آية الكرسي. سفيان وی آية الكرسي كلام الله او كلام الله اعظم دے مخلوق تعالی سبحانه وتعالى جبر دے ممكن عظمت په اعتبار د اوصاف د باري تعالی جبر دے. وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال ما شعبة بن ابي سبق قال سمعت البراء رضي الله عنه يقول بينما رجل يقرأ سورة الكهف إذ رأى دابته تركض فنظر فإذا مثل مثل دغماني الصحابي فقد قرأ النبي عليه السلام فذكر الله قرآن تلك السكينة نزلت مع القرآن نزلت على القرآن على تلاوة القرآن يا في تلاوة القرآن على وبيت يوم الجمعة مستعملي يوم سكينة سجيدي غير معنى يدي بعض العلماء فرشتي دي مراد فرشتو راتو صلى الله عليه رحمت راجع تقول به تو کوئی سکینه لا خاص فرشتي مرادي دې لپاره الله نازل کړي چې په خلق باندې سکون او اطمینان
او سو کوئی د سکینه نه مراد انسان په لور کې اطمینان پیدا کوي خیر خاص طریقې به مراد هذا حديث حسن صحيح بالباب عن سيد بن خزيمة رضي الله عنه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن قتادة عن سالم بن ابي الجعدي عن بعدان بن ابي الرحمن عن ابي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ 3 آيات من اول الكهف وسبب بلد الدجال قال محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام قال اخبرني ابي قتادة بهذا الاسناد نحوه هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في ياسين وبه قال حدثنا قتيبة وسفيان وابي قال حدثنا عبيد بن الرحمن الرؤاسي عن حسن بن ابي صالح بن هارون بن ابي محمد عن بقاتل بن حيان عن قتادة عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل شيء قلبا وقلب القران ياسين قلب الانسان موجود في اصل شيء دار المدار ده بدل وجاري وزوج ولا خراب في مريض ترجع خراب في مريض او دردا سے ہوشے دماغ خراب لے ونی کوئی پجم دے دب قلم دی قرآن ضرورت طلب دے ټول د اخرت ذکر دے دار مدار په باغه اخرت نے کیا د موږ او د ایمان او د څه پیدا ورپسې تمام ومن قرأ ياسين كتب الله له بقراءة القرآن 10 مرات هذا حديث حسن لا نعرف الا بحديث ما في سورة اخلاص کې قدرت دی وای دا فقط مساوات کې ورته زمانہ دوه خبرې دې کې واجب یو انعام ثواب دی یو استحقاقي اصلي ثواب یو انعامي تفضلي ثواب دغه په یو بیا باندې اصلي او استحقاقي ثواب سره هغه په یو حق لاسنه کې دغه سورۃ اخلاص تریمان تبیو دی ورته اخلاص سورۃ قرآن برابر درې سورۃ اخلاص له ورته قرآن ثواب او سورۃ یاسین د له قرآن ثواب نو د سورۃ یاسین خپل ثواب دی نه استحقاقي او اصلي دی او لګي لکه سمانه د حروف د سورۃ یاسین یو ځکه بل څه ده او د ټول قرآن حروف یو ځکه او بیا نزل او رفع سورۃ اخلاص بل اصلي او استحقاقي ثواب څه دی حروف یو ځکه بل څه ده او د ټول قرآن استحقاقي څه دی وایا او اصلي د ټول قرآن حروف یو ځکه بل څه ده ویفه اوس انعامي او تفضلي څه ده انعامي او تفضلي هغه دا چې الله احسان کوي او زیات ورکوي په برابر مولانا سے د سورۃ یاسین استحقاقي اصلي ثواب ولګ دی اصبر دی یو حرف بلسو حروف یو ځکه لسو په درو او د سورۃ یاسین چې کوم انعامي ثواب دی هغه د پرده ما باندې ویلا ما کولا وای دا باندې دا کولا باندې وساته چې دا دې باندې بیا دا لګي دا تیاری نشاته خلکو ته کوي ورستو طالبان شکایت کوي دوی پرده کړی کی په دې سکرین باندې رانا چې نو ته نه ښکاري نو دا لګا باندې ساته چې سکرین سکرین باندې څونه تیاری وي شاته مالګرو ته ښکاري حاصل کا مسئله څه جو د سورۃ یاسین لزل د ختم کو دغه خپل اصلي استحقاقي یو درجه ختم کو دغه خپل اصلي استحقاقي ثواب سره یو حرفونه یو ځای کو په لاسو کې او د دې انعامي ثواب سره د ټول قرآن د لاسو ختمو چې کوم استحقاقي دا د ټول قرآن حروف یو ځای کا پس لاسو کې ضرب ورکړه چې څه حاصل شو محسوسه لا بیا ضرب ورکړه بیا ځکه لاس ختم شو انعامي د ټول قرآن استحقاقي اصلي ثواب څه دی د ټول قرآن حرفونه یو ځای کا څو کې ضرب ورکړه او چې دا د لاسو ختم دی نو لاسو کې ضرب لیکن د ټول قرآن انعامي ثواب یا چې لږ ختم کې او ډېر زیات دی نو د دې قل هو الله احد د ثلث برابر دی د کوم ثواب دی انعامي تفضلي او د کوم ثلث برابر دی د ثلث د قرآن د اصلي استحقاق دی او بیا د ثلث د قرآن کې تفضلي دی بیا
او په دې په خبره ولدت یو خبره بل غیر سړی وي چې ما نظر وکړ اذا قرآن ختم او دې درې د رسول الله صلی الله علیه نظر په خلاصي کې نظر یو کې د مدرسې د قرآن ختم او دې سورې یاسین نظر نه خلاصي کې نه دا نظر تا د ثواب نه لري کړي نظر دې چا کړي عمل خدا د قرآن د تلاوت نظر خدا د عمل کړي عمل خدا نه کوي ثواب دې کړي نظر خدا ثواب نه څنګه وي دوه رکعاته د اشراق مسجد یو کو د حج برابر ثواب یا د ثواب یا د مور وخت چې دې وکړه د حج برابر ثواب الکه یو سړی به د مور وخت ګوري به حج ثواب شو یا یو سړی به د اشراق مسجد حج نو بیا حج ته ضرورت دی جواب ما واضح شو هغه سره د مور وخت کتل د دې استحقاقي ولر ثواب دی انعامیه د حج د استحقاقي برابر او د حج بیا چې عمل وکړي هغه کې پیسې لګي چې کړهو د العطايا د قدر البلايا دا غي به نامي لري لیکن کله د مور وخت وګوري یا برکات د اشراق وکړي نو د حج د فرضیت نه به ثابت دی ولې لکه دا ثواب د حج وکړي نو په ثواب مکلف نه ته بچا مکلف ما عمل کوي د خلک تاسو وایي هغه بیت الله شریف کې یو منځو د سونه منځو ثواب ملو شو دا یو لک نو یو لک منځو ثواب ورته دلته د خلک په مکان پدې کې پراته پیدا منځو نه ملو د سونه منځو ثواب وایا پیدا لک بس پیدا لک ما ټول پر منځو نه کړي بس خبر خلاص شو نه دا خدای ساده دا خو ثواب دی ورته په ثواب کو ته مکلف نه اپ تعالی خدای درکې ته مکلف بچا باندې عمل ولا مسکه هذا متعامل لك ته مکلف عمل عمل وکا ثواب خدای درکې فدې نقطه باندې پوښتنه کړه ودا بناس نقطه ته چې مسائل به حل شو ان شاء الله توصل بس ان شاء الله هذا حديث حسن قريب لا يعرف الا من حديث حميد بن عبد الرحمن وبالوزن لا يعرف من حديث قتادة الا من هذا الوجه وهارون ابو محمد شيخ مجهول وبه قال حدثنا ابو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا احمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا قتيبة بن حميد بن عبد الرحمن بهذا وفي الباب عن ابي بكر الصديق رضي الله عنه وانس حديث ابي بكر رضي الله عنه من قبل اسناده واسناده ضعيف باب جاء في حامل الدخان وبه قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثنا زيد بن حباب عن عمر بن ابي خضرام عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حامل الدخان باليد تصبح يستغفر له 70,000 ملك. حكمة خبردار جبل بدون اجل الله والكيرام. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه وعمر الذي خطب يوسف وقال محمد بن عدد يا تفسير منادها وبه قال حدثنا نصر بن الرحمن الكوفي قال حدثنا زيد بن حباب بن هشام بن كباب بن حسن عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حامل الدخان باليد الجواد غفر له. هذا حديث لا نعرفه الا من هذا الوجه وهشام بن جبار يسحب ولم يسمع الحسن بن ابي هريره رضي الله عنه هكذا قال ايوب يونس بن عبيد وعلي بن سيد باب ما جاء في سوره الملك. تدعوا على بلا سورتنا پرې خوده دا ولې امام ترمذی دا کوم حدیث دا کوم سورته ذکریا لیکل دي ضرور سورتنا فضائل تا امام ترمذی دا حدیث ته رسیدلی هغه پرې خوده ها. وبه قال حدثنا محمد بن مالك بن ابي شوال قال حدثنا يحيى بن مالك البكري عن ابي الجوزائي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ضرب صالح النبي صلى الله عليه وسلم حباءه على حمل وهو لا يسمع قبر ها فاذا قبر الانسان خیالو کې قبر دی او شوی ولا قبر مرو زمان سره نه کنه انسان قبر لاندې سورۃ ملک لسته حتا ختمها شابته. بعد النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضربت غباء على قبر وانا لا احسب انه قبر فاذا به انسان يقرا سوره الملك حتى ختمها سورة الملك حتى ختمها فقال النبي صلى الله عليه وسلم هي المانعة هي المنجية رجال ورقي عذاب القبر منع كي شبه هذا حديث غريب من هذا الوجه. كلام موضع ثابت مجھے کلام معنی نو سمے وړي نه ته وایي نه ودا دا سندا ودا هر موضع نه کې دا یو سړی ماته دا هر موضع نه کې دا باز میت کې عموم ما خلا مې جهر نه کې یو باز کې نو بیا خو خارج باندې العادت شو نو کرامت د میت ثابت شو یو ولا سره باندې په عموم عمل کې جهر مړی وي
sama bermani. Dekat jam ada mana sama bermani dalam pun. Aku kata yo khas mulai kejual nak kisah kejual nak. Khari mulai adat dayo mulai nasader kita jadi. Yo bermani rasa jauh semua. Redam dengar. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة وحدثنا عباس الشامي عن ابي هريره رضي الله عنه. ده عمرو بن مالك النكري ده ورمان ضعيف كده يحيى لا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان سوره من القران 30 ايه شباب جارين حتى غفر له ويتبارك الذي بيده وكان حديث حسن. من استدلال له يا بسم الله جوز سوره نبي ذكر سلاسل بغير بسم الله نبي سلاسل نور بقى تفسيركم ان شاء الله. وبه قال حدثنا عمرو بن سعيد قال حدثنا الفوزي بن عياد عن النبي سبيل عن جابر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرا الابراهيم تنزل وتبارك الذي بيده الملك على ذاتكم صحابي تكم بار بار وريدلي دي هذا جاء يوم وريدلي جاء بس بخبر مبارك يوم خلص تذكر صرف معوذتين من تخصيص كل جمله كده بها نور بكال يوم سورة بكال بيبل بكال أول بشابة. هذا حديث رواه غير واحد عن ليس النبي سليم مثل هذا ورواه غير مسلم عن أبي سبيل عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا وروى زهير قال قلت لأبي سبيل سمعت من جابر رضي الله عنه يذكر هذا الحديث فقال أبو سبيل إنما أخبرني صفوان وابن صفوان وكان زهير كان يقول هذا الحديث عن أبي سبيل عن جابر رضي الله عنه وبه قال حدثنا عن نادر قال حدثنا أبو العوز عن ليث عن أبي سبيل عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا ولي بن اسرائيل قال حدثنا الفضيل عن ليثنا داوود قال تبصرون على كل سوره من القران ب70 حسنه. صفوان ابن صفوان نقل الى ابو زبير ومقابله كلام. فهو جاء به اذا زلزلت. وبه قال حدثنا محمد بن موسى الجرشي البصري قال حدثنا الحسن البصري بن صالح النجدي قال حدثنا ثابت البناني وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا زلزلت عجلت له بنصف القران. ويوم دنيا دا يوم اخرت زلزلت الى اخرت. القرآن مضامين دو قسم شو دنیا سره تعلق او آخرت دا یو وجه علماء یو پاس حکمت رب العالمین خبردار. ومن قرأ قل يا الكافرون وجدته بربع القرآن يا ايها الكافرون ربع برابر دی ولی مولانا صاحب ویدی قرات دا شرک دی تاسو پیږئ په خبر د قرآن حکیم مضامین دي څلور قسمه ګرځي بیسو قسمه ګرځي څلور قسمه ګرځي نو یو دا توحید دی توحید د باری تعالی ودې کې رد شرک راغی دویم د شی دی دویم اخرت دی دریم رسالت دی څلورم عبادت دی دې څلور قسمه ګرځي لیکن په اصل حکمت رب العالمین خبردار. ومن قرأ قل الله احد ولده في القرآن ما تدور ما بدا او رسالة وذا يوم مضمون الله اوصى غير حكمة الى خبردار. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من من وجه سلول ما قالوا يوم مضمون من وجه دوكا يا وجه ما قال نسب من وجه دريكا ما قال سورة برابر شباب. هذا الشيخ الحسن بن سلمة في الباب عن ابن عباس رضي الله عنهما وبه قال حدثنا قتل بن بن عبد البصري قال حدثني ابن ابي قتيل قال اخبرني سلمة بن وردان عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل من اصحابه هل تزوجت يا فلان قال لا والله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عندي ما اتزوج قال اليس ما يقول الله ما جبتا وليس ما تقول الله تعالى ولا في سورة القرآن هي سورة القرآن سواء ما تقول أليس ما كذا جاء رسول الله قال ولا قال رب القرآن يا رب القرآن أليس ما تقول يا أيها الكافرون سورة المنافقة قال بلا ولنا هي رب القرآن قال أليس ما كذا زلزلت الأرض قال بلا ولنا يا رب القرآن قال تظنون شيئا زين كان ورقة سؤال ke ini kalau maksud mal dah mal dah maksud dia dah mal tapi hamba maksud tak itu Allah Taala suratuna dia dah tilawat kan Allah berbanyak berbuat zaman kawan Allah tak berdiri Allah wafashal sih taufiq pada لا بدل فهو جاء في سورة الإخلاص وفي سورة إذا زلزلت وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يزيد بن عمرو زلزلت قدر زلزلت بكير أخذ سورة الإخلاص ليوشي سربت ذكر قولي وشيء ذكر قولي وذيك مثل الله صفات يمان المدينة في دولة مخلص بالتوحيد قال حدثنا الله عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه
باب ما جاء في سورة الإخلاص. وبه قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا سيد بن منصور إلى ابن إسحاق بن ربيع بن خثيم عن عمرو بن ميمون بن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن ابن أبي أيوب عن أبي أيوب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجد أحدكم من يقرأ في ليلة طول القرآن من قرأ الله من قرأ الله الواحد مرتب بالإخلاص ثقة فلا سبتنا الإجابة الواحد وصوم فقد قرأ طول القرآن وبالآخر وزير الملك أكا وأنا داخل فريات الجاوة أجل من بلغي تبارك الذي واحد ما ما تجاري واحد وتبارك الله أبدا داخل أو ده إذا تجلس دور إخلاص كل ده من قوار دور دور دعوانا كل كوريا يبقى سوبر معمولي كده تكون توابنا وبالباب عن ابي الدرداء وابي سعيد وقتادة بن عمر وابي هريرة وانس بن عمر وابي مسعود رضي الله عنهما هذا حديث حسن ولا نعرف احدا روى هذا الحديث احسن من رواية زايدة وتابعه على رواية اسرائيل والمسلم بن عيان وقد روى شعبة وغير واحد من الثقات هذا الحديث عن منصور مضروب فيه. وبه قال حدثنا ابو غريب قال حدثنا اسحاق بن سليمان عن مالك بن انس عن عبيد الله بن عبد الرحمن عن ابن حنين المولى لآل زيد بن الخطاب او مولى زيد بن الخطاب عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قلت مع النبي صلى الله عليه وسلم وسمع رجلا يقول قل هو الله حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبت قلت ما وجبت قال الجنة على حديث مستحق تدخل bagi mutlayak nama itu boleh beribadah. Allah yang bulan Nabi Muhammad berfirman, هذا حديث حسن صحيح قريب على نبي الله من حديث مالك بن انس بن حنين وابي بن حنين وبه قال قال الجنة الله هو التوفيق الذي يقول فلان نقول الله نفرد كذا كان يقول بكثرة أو كثرة كان بالبليد إذا يتبين وبه قال حدثنا محمد المنصور البصري قال حدثنا حاتم بن ميمون البصري عن ابي البناني عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ كل يوم 200 مرة قل هو الله احد وحي عنه ذنوب 50 سنة لا يكون عليه. قال ورحمة فقل لا يكون عليه الدين وقبل عباد. وبهذا الاسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعالى ينام على فراشه فنام على يمينه ثم قرأ قل هو الله احد 100 مرة فإذا كان يوم القيامة يقول له رب تبارك وتعالى يقول على يمينه الجنة. هذا حديث غريب عن حديث ثابت عن انس رضي الله عنه. أصحاب اليمين بدخول الولي وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه ايضا عن ثابت. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين وبه قال حدثنا محمود البشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا يزيد بن كيسان قال حدثني ابو حازم عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احلم اني سافر ولكم طرق القران راجع جماعة ويراجع الشجاعة قال فحدث من حشد ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قل هو الله احد ثم دخل قال بعض عن بعض قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني سافر ولكم طرق القران اني لا هذا خبر جاء ثم قال نبي الله صلى الله عليه وسلم وقال ان يكون سافر ولكم طرق القران الا وان اقاد بطرق القران. هذا حديث حسن صحيح قريب من هذا الوجه وقال الاشعري اسمه سلمان. وبه قال حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا خالد بن بكر قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل هو الله حتى بطرق القران. هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثنا ابن بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رجل من الانصار يؤم في مسجد قباء يا أمهم إمامتي بيقول أنصار الله فمسجد قباء كلثوم ابن هدم رضي الله عنه وكلما افتتح سورة فكان من شروط سورة يقرأ لهم قراءة بوذا سورة يوسف فمن ذكي يقرأ بها فغيب يستلقون افتتح بالقل هو الله أحد. هذا سورة يكون بهذا وجد دارون دارين مكتبة سورة إخلاص حتى يفرغ منها ثم يقرأ سورة أخرى معها. وكان يصنع ذلك في كل ركعة فكلمه أصحابه قالوا إنك تقرأ بهذه السورة سورة إخلاص ثم لا ترى أنها تجيبك فذاك أفيدك يا بالموعد أو يا ذاك بالوداع موعد حتى تقرأ ذاك ساعة النبي إذا كافي حتى تقرأ بسورة أخرى فإما أن تقرأ بها يا فاتحة أو يا ذاك بالسورة واحد يا ذاك إخلاص ويا بن قال ما نبي ذلك
تريد القصاص وهي أنا أو أمكم الإمام دي بدأ شرطكم نفعل وإن كرهتم تركتم لأن الإمام هو وكان هو أزواج يرونه أبدله وكرهوا أن يؤمهم غيره فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم لراغي الأنصار تقواتا أخبر خبري والقوم ليسرق الخبر فقال يا فلان ما يمنعك مما يأمر به أصحابك وما يحملك أن تقرأ هذه السورة في كل ركعة فقال يا رسول الله إني أحب هذا الناس فقال إن حبها أدخلك الجنة جغد ما لتحقق ده خصوصيات دي ګورې دا مطلقاً جائز وي نو پیغمبر علیه السلام دې تاسو نه کړ بیا به صحابه ته چې دا خبره ده لولې دي دا خصوصيات دي. هذا حديث حسن غير من الوجه من حديث عبيد الله بن عمر ثابت البناني وقد رواه مالك بن مسعود ثابت البناني عن انس رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احب هذه السوره قل هو الله احد قال ان حبك اياه يدخلك الجنه فما جاء في المعوذتين وبه وبه قال حدثنا ابو داود قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا اسماعيل بن ابي خالد قال اخبرني قيس بن ابي حازم وقتل عبد الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد انزل الله عليه ايات لم يرابطهن قل اعوذ برب الناس الى اخر سوره وقل اعوذ برب الفلق الى اخر سوره هذا حديث حسن وصحيح. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن الاياب عن يزيد بن ابي حبيب بن علي بن رباح عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اقرا بالمعوذتين في دبر كل صلاه هذا حديث غريب او ما جاء في بدء قارئ القران. لا تقول معوذتين ده اخر كمان شاته خذ لي كده هر ما انت اخر كده تقول سواه tapi Umar Mubarak maksud saja tafsir dia surat tadi. So dia ويسوق بالوجه. وبه قال حدثنا محمود بن بيان قال حدثنا ابو داود البيهقي قال حدثنا شعبة وهشام بن قتادة عن زرارة بن ايوب عن سعد بن هشام بن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وباين بما صدر. وما لله ما لا دخول تلفظ اي وقنا بجنته قوة يا ماهر قوة يا او یا ماهر په تلاوت په الفاظ تجوید سره او څوک ماهر دا چې عمل وکړي چې څوک په یو کې عمل کوي کنه هغه ته پوره توجه وي مع الصبر هغه پرېږدي چې دا الله او د بندګانو میاس کړي لګي ادا کارو کدا او الکرام البر محدث قیامت کې با اخرت کې با دې فرشتو په جوړ مټ کې ومنه جنت کې ټول د فرشتو ډک دي. تو په سفارت کې راځي پیغمبران مرجعي سره هر پیغمبر سفیر دی الله د بندګانو والذي يقرأ قال هشام او قرآن په سخت دي ومعنی دي خام شدید سخت سمانا یا تلفظ سم نشي کولی جبه سخت یا سخت وتا یاد نه په تکلیف دی یا تجوید باندې وي خو سم نشي وي نو څه کوي وهو عليه شاق يومنا له اجراء يو اجر ذا تلاوت يوم مشقة جابتها. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا حفص بن سليمان عن كثير من هذا عن عاصم بن سفر عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال القران فسده فحل حلاله وحرم حرامه. ظهر القلب معنى يا نوى استظهار ده معنى انك وجهاته والله ابو جناد عمل نکوي توجه نه ورکوي استظهار څه ته ویل کېږي یو شی ظاهر القلب ته رسول یا تول دا معنا فحل حلاله بمعنی اعتقاد ولا حلال او حرم او یا دا چې عمل او په حلال باندې حرام نه ساتو ادخله الله به الجنه وشفع في 10 من اهل بيته كما اهل بيت كلهم قد وجبت لهم النار. ونهي كبيرة ولا لي أغولا أغينا بيخو أغينا بارا شفاعت بكي وذي كذا حفص بن سليمان راوي دي دا ضعيف شابه. هذا حديث غريب على رجل لا من هذا الوجه والإسناد إسناد صحيح وحفص بن سليمان أبو عمرو بن زيد الكوفي نزعه في الحديث